که د یو هېواد د ویزې دپاره انټرویو لرئ او نه پوهېږئ چې په انټرویو کې به له تاسو څخه کوم ډول پوښتنې وشي، تاسې کولی شئ په اسانۍ سره له چټ جي پي ټي څخه وپوښتئ تر څو تاسو ته هغه احتمالي پوښتنې او ځوابونه وړاندې کړي چې تاسو به په راتلونکي انټرویو کې ورسره مخ کیږئ. مثلا زه به دلته د برازیل هېواد د سیاحتي ویزې دپاره یو مثال راوړم. دا مثال د هغو چا دپاره دی چې په انګلیسي کې مشکل لري خو غواړي له چټ جي پي ټي څخه په پښتو ژبه پوښتنه وکړي. موږ به راشو اول ګوګل ټرانسلیټر ته. موږ به ګوګل ټرانسلیټر کې په پښتو ژبه خپل متن ولیکو، هغه به راته انګلیسي ته ترجمه کړي. بیا دا لیکل شوی متن به موږ بیرته چټ جي پي ټي ته وړو. متن لیکو. زه سبا ته د برازیل هېواد د سیاحت ویزې لپاره انټرویو لرم، لطفا 10 احتمالي پوښتنې او ځوابونه راته ولیکه. دا یې په انګلیسي وژباړلو، دا به موږ کاپي کړو. اوس به راشو چټ جي پي ټي ته. د انګلیسي متن دلته چټ جي پي ټي کې پیسټ کوو، انټر وهو. چټ جي پي ټي به موږ ته 10 پوښتنې او احتمالي جوابونه یې وړاندې کړي. که څوک په انګلیسي کې مشکل لري کولی شي دغه په کاپي کې دغه مکمل متن کاپي به ووهي. له هغې وروسته به لاړ شي ګوګل ټرانسلیټر به بیرته خلاص کړي. کله چې ګوګل ټرانسلیټر خلاص کړو دا به بیرته لیکل شوی متن په انګلیسي هغه به پیسټ کړي. له هغې وروسته ټول هغه پوښتنې چې د برازیل د هېواد د سیاحت ویزې دپاره له یو نفر څخه پوښتل کېږي، البته دا احتمالي پوښتنې دي، هغه به د چټ جي پي ټي لخوا ولیکل شي او ګوګل ټرانسلیټر لخوا به ترجمه شي. که تاسې غواړئ دغه پوښتنې او ځوابونه ولولئ نو دغه ویډیو ځای پر ځای درته ودروئ. تاسې کولی شئ دا پوښتنې او ځوابونه په ارامه سره ولولئ. د ویزو د انټرویو نه علاوه تاسې کولی شئ له چټ جي پي ټي څخه د یو مشاور په حیث د وظیفې د انټرویو دپاره او یا هم د پوهنتون د انټرویو دپاره استفاده وکړئ. دا چې نور موږ څه کولی شو له چټ جي پي ټي څخه استفاده وکړو، په راتلونکي ویډیوګانو کې به انشاءالله موږ تاسو سره معلومات شریک کړو.